وی مسافری مو سخت شوی دی روزگار خراب دی مسافری مو سخت شوی دی روزگار خراب دی خو په وطن کې هم د هر ګلاب نه جوړ کباب دی او دا درته هم ویلی نشم چې نور کور ته راځه دا درته هم ویلی نشم چې نور کور ته راځه پلار دې نا جوړه دی هغه او یا دې مور ته راځه او دلته تعلیم هم په پیسو دی غریبی نه منی دلته تعلیم هم په پیسو دی غریبی نه منی زړه سره څه وکړم نور جدایی نه منی او ځان راته بد ښکاري چې تا ته مینتونه کوم ځان راته بد ښکاري چې تا ته مینتونه کوم الله دې مخفه کوه دغه سوالونه کوم او ته مسافرې سر دې سپین شو د اولاد په غم کې ته مسافرې سر دې سپین شو د اولاد په غم کې زرې زرې شولې د خور او ورور د جدایی په غم کې زرې زرې شولې د خور او ورور د جدایی په غم کې مسافرۍ مو سخت شوی دی روزګار خراب دی خو په وطن کې هم د هر ګلاب نه جوړ کباب دی د شمشاد تلویزیون قدرمن لیدونکو په سلامونو نیکو هیلمو هرکلی کوم خدای دې وکړي چې خوښ او خوشحاله به یاسئ او له خوښیو څخه ډکه شپه به مو هم راپیل کړې وي بیا هم رباط خپرونه ده ستاسو په درانه خدمت کې سره د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو حاضر یمه هیله مند یم چې تاسو هم راسره د خپرونه تر پایه شیبو ملتیا وکړئ او رباط خپرونه راسره تر پایه وګورئ لکه څنګه مو چې په تیرو خپرونو کې هم کوشش کړی دی له ځانه سره هغه مسافر راوغواړو دمه یې کړو چې په دغو سختو لارو باندې تللی دي اروپا ته له ډېرو سختیو سره مخ شوي دي ډېرې سختې په دې لارو کې لیدلې دي راغلی دي او بیرته ګرانو تن افغانستان ته راډیپورټ شوي دي غواړو چې هغوی له ځانه سره په دې خپرونو کې دمه کړو او د دغې مسافرۍ قصې ورڅخه واورو چې په دغو لارو باندې دوی تللي دي قاچاقبرانو ورسره څومره ظلمونه کړي دي رابلدانو غلو څومره سختې ورباندې تیر شوي دي نو هغوی چې کله راډیپورټ شي ګرانو تن افغانستان ته راشي موږ په رباط خپرونو کې دمه کوو او د دوی د مسافریت قصې ورڅخه اورو چې تر څو د نورو ځوانانو لپاره دا یو پند شي چې په دغه لاره باندې هغه ناخبره ځوانان چې د قاچاقبر په خبرو باندې غولیږي او له ځای څخه څه غځي او قاچاقبر ورته یو څه وایو کېږي هلته بل څه نن شپه هم په خپرونه کې راسره تاجګل جلالزی چې اصلا د لوګر ولایت اوسیدونکی دی او فلحال په ننګرهار ولایت کې دوی ژوند کوي دا هم تازه راډیپورټ شوی دی یوه اونۍ کېږي او تاسو به هم د رباط د خپرونې د لارې نه د دوی هغه ډېرې زیاتې ویډیوګانې لیدلې وي چې دوی په لومړی ځل کله ایران ته ورسېدل او په ایران کې ول نو دوی دا تصمیم درلوده چې ګیم ووهي او ته ترکیې ته واوري دغسې اروپا ته لاړ شي نو په هغه شپه چې په هغه خپرونه کې کمې ویډیوګانې د افغانانو نشر شولې چې کم ظلمونه پېښ شوي ول د هغوی جسدونه د واورو لاندې ول د قاچاقبرانو غلولو خانه کوم ظلمونه په سره هم ووهل شول نو دوی هغه ویډیوګانې لیدلې وي بیا موږ ته هغه ویډیو هم دوی د ایران نه رالېږلې وله چې موږ کله دا خپرونه ولیدله او خپلو ملګرو سره چې په هغه اتاق کې دوی لس یولس کسانه ملګري ول نو دا تصمیم وینو چې موږ اخوا ته ګیم نه وهو په ایران کې دمه شولو بالاخره چې تصمیم به دا وینو چې بیرته ګران وطن افغانستان ته راشي نو تازه راغلی ده نورې خبرې به له دوی څخه واورو چې په دغه لارو کې څومره ستونزې وي څومره مشکلات ول او قاچاقبر سره چې کومې خبرې کړې وي څومره پکې دروغ ول څومره رښتیا ول او ولې له خپل هېواد څخه دوی لاړل لومړی ځل یې او مخکې هم تللي ول په څه ډېر مجبوره شول چې دوی لاړل جلالزی صاحب ښه راغلاست ورته هم ستړی نه شي بسم الله الرحمن الرحیم په سر کې د شمشاد نړیوال ریډیو ټلویزیون ټولو همکارانو ته سلامونه نیک هیلې وړاندې کوم له هغې څخه د مخه خاص سلامونه ټولو مسافرونو ته وړاندې کوم ډېره زیاته مننه کوو چې راغلې جلالزی صاحب خپرونه کې درسره برخه واخیستله ستاسو ډېری ویډیوګانې کېدای شي زمونږ مسافر ورونو لیدلې وي چې تاسو موږ ته راولېږلې او موږ خبرې کړلې چې تاسو هغه کوم تصمیم نیولی و د ایران نه ترکیې ته تللی او بالاخره تصمیم مو پرېښود او بیرته راغلی خپل ګران وطن افغانستان ته لومړی چې له دې ځای څخه تللی یې مجبوریتونه څه ول ولې لاړې ډېره زیاته مننه زیارمل صاحب کور مو ودان زموږ د سفر کیسه خو په لومړیو کې دا نو له کوره شروع کیږي داسې و چې د نظام سکوت کېدل او د بیکاری رامنځته کېدل او څه نور داسې شیان و چې کورنۍ ستونزې وې چې د دې باعث و چې موږ خپله فیصله بدله کړو او د خارج ته د تګ فیصله له ځان سره وکړو
نو کله چې دغه فکر لما سره پیدا سه چې زه باید لاړ سم، نو دغه فکر او دغه مفکوره ما کور کې شریک کړله کورنۍ له غړو سره، نو هغوی له ما سره نه منله چې ته په دغو سختو لارو او مثال په دغو کچاکي لارو مثال لاړ سې خارج ملک یا اروپا ته. نو هماغه و چې ملګرو سره مشوره وکړله چې باید موږ نور لاړ سو او مثال د کار لپاره یا د غریبۍ لپاره. نو ملګرو مو مخکې نه له کاشاکبرانو سره خبرې کړې وې چې په دغه لارو څنګه لاړ سو، په څو څنګه او تر کوم ځایه. نو هماغه و چې موږ له کاشاکبر سره خبرې وکړلې چې کله حرکت وکړو او کله لاړ سو، نو هغه سره مو تماس ونیو او بالاخره موږ له کوره ووتلو. چون د کور خوښه نه وه، هیڅوک هم په دې راضي نه وو چې موږ د خپل وطن، ګران وطن، خوږ وطن پرېږدو او د خارج پر لور یا د نورو ملکونو په طرف په دغو کاچاکي لارو لاړ سو. نو موږ خپله ما کاچاکبر سره تماس ونیو چې تګ څنګه ده، په کومو لارو باید موږ لاړ سو، په کومو لارو خلکو تاسې بوځئ. نو هغه موږ ته داسې خبرې وکړلې چې هغه زموږ په تصور کې هم نه وي. موږ ته دغه لارې ډېرې اسانه کړلې او موږ غوښتل چې انشاءالله که لارې داسې وي نو موږ به ډېر زر خپل هدف ته رسیږو. نو حقیقت بل څه و زیارمل صاحب، ځکه حقیقت د تقریبا که درته ووایم چې 100% بل څه و. موږ په لارو کې ډېر شیانو سره مخ شولو. هماغه و چې کاشاکبر ته مو وویلې چې د موټر بندوبست به څنګه وي، دوی ویلې چې تاسو ته نهو لسو نفرو ته به زه شخصي موټر برابروم. نو کله چې موږ نیمروز ته رسیږو، نیمروز نه حرکت کوو طرف د بلوچستان، نو موږ بدبختانه چې کاچاکبر څه ویلي وو هغه کاملا دروغ وو او حقیقت هیڅ په هغې کې نه لیدل کېده، کاملا دروغ وو. نو په یو موټر کې موږ تقریبا 25 نفره باړۍ کې ځای په ځای سو او 10 نفره موږ په سیټ کې ځای په ځای سو، 2 نفره مخکې. نو دا یې ما لپاره ډېره د نه منلو او بیخي ډېره سخته وه چې په داسې ډېر حجم مسافر په داسې یو موټر کې ځای په ځای کېږي. موږ له نیمروز نه د زرنج له ولسوالۍ لارې موږ حرکت وکړه. بالاخره ما په دغه سفر کې هم کاشاکبر ته تلیفون وکړ چې تا خو موږ ته ویلي وو چې تاسو ته به شخصي موټر زه نیسم، 10 نفره یا 12 نفره. مله په دې کې خو ډېر زیات حجم مسافر دی، ډېر زیات تعداد نفر دی موږ سره. نو دوی ویلې چې انشاءالله کومه خبره نشته، 2 ساعته مزل تاسې وکړئ، نو زه به تاسو ته بل موټر در ولېږم، تاسې لږ وزغمئ. نو موږ تقریبا 6 ساعته مزل وکړه، بالاخره بلوچستان بارډر ته موږ ورسېدلو د شپې 12 بجې. نو ما تماس ورسره ونیو چې بل موټر څنګه کېږي او بندوبست څنګه ده. نو دوی ویلې چې انشاءالله کومه خبره نشته، زه تاسو ته شخصي موټر در لېږم. بالاخره بل موټر موږ ته راغی، بل موټر موږ ته راغی. نو د تیر موټر په نسبت دې کې زموږ حجم نور هم زیات، موږ سره نور نفر هم یو ځای کړله. نو که درته ووایم که چېرته سړی فکر وکړي، نو حیوانات هم څوک به داسې شکل نشي بارولی لکه څنګه چې انسانان بارېږي په دغو لارو باندې. دا ډېره غټ وجدان او قوي فکر غواړي چې دا خبرې بیان کړي. زه نسم کولی دا خبرې بیان کړم، نسم کولی اصلا. زه به کوشش انشاءالله وکړم دغه سختۍ به تاسو ته بیان کړم. نو د تیر موټر په پرتله په دې کې زموږ حجم ډېر زیات و. بالاخره داسې هلکان موږ سره وو چې په دې کې زوف حالات ته لاړل، شاک حالات ته لاړل، هغوی زوب سو. نو موږ به که هر څومره ورته وویلې چې ودرېږه، دغه نفر موږ سره زوب ده، خو د چا خبرو ته غوږ نه نیول کېږي هلته. نو بالاخره په دغه موټر کې موږ 1 ساعت مزل وروسته یو سرحد ده چې د شګو غونډۍ یا د شګو غر په نامه یادېږي، دلته یې موږ ښکته کړلو. نو په دغه ساحه کې تقریبا په زرهاو افغانان، په زرهاو خویندې، ماشومان، حتی سپینګیري موږ ولیدل چې دلته موږ سره پیاده سو او پیاده رو کې له موږ سره برخه واخیستله. نو دا ډېره زما لپاره ډېره د درد خبره او دردونکې خبره دا وه چې دغه غر تقریبا ډېر سخت په دې و چې په دې کې به د انسان پښې ډوبېدلې تر نیم متر په سا
اندازې پورې څومره چې پکې دمه کېدلې درېدلې هغومره ډوبېدلې هماغومره قدم دې اخیستې یو څه ترې هماغومره ډوبېدلو بلې مننه زیرمال صاحب نو ډېره د درد خبره دا د دما لپاره چې زه نشم کولی تاسو ته بیان کړم خو بیا هم چې یوې مور نه یو ماشوم په دې شګو کې ورک سوی و او ده د خپل بچي د خپل د زړه ټوټې اوازونه یې کول چې زویه چیرته یې او نو دا ډېره د درد خبره وه هغه خپلو ملګرو ته مو وویلې چې راځئ دغه ماشوم په پیدا کولو کې مرسته وکړو پیدا یې کړو یعنې ډېره د درد خبره وه هغه ماشوم همدا یو اواز کوو بچي ته چې بچیه چیرته یې زویه چیرته یې او دغه شګو کې غرق شوی هغه دې شګو کې معلومات نه کېده چې چیرته خو د دې مور نه دې مور نه دا ماشوم ورکو په همدې شګو کې ورکو موږ پیادروي کوله تقریبا نیم ساعت پیادروي وه شپه وه د شپې تقریبا یوه بجه وه نو موږ پسې رابلد راتاو چې راځئ تاسې خپل کار کوئ د چا په کار کې کار مه لرئ نو هغه مور موږ په خپلو سترګو ولیدله چې خپل لباس په یو طرف او خپل هغه د قدر او د عزت پړونه په بل طرف او دا د خپل بچي چیغې دې وهلې نو دا ډېره د درد خبره وه د موږ لپاره خو بالاخره موږ ته رابلد وویلې چې تاسې خپل کار پسې لاړ سئ پرېږدي دا مسئله څوک چې مړه کېږي غورځې پاتې کېږي هغو نه ځئ هغه پاتې کېږي هغه د هغې پیدا کول او د هغې پسې مثال وروسته کتل هغې ته اجازه نه ورکول کېږي چې ته خپل مثال یا ورور یا مثال زوی چې ته مثال پیدا یې کې یا کومک نه نه دا خبرې نشته په دې لاره باندې که چېرته له موټر نه وغورځېدلې هم ته لاړې او که چېرته خوږ سې هم ته خوږې نو بالاخره موږ دلته بیا په یو ماشین کې په ډېر بېرحمانه شکل باندې په ډېر بېرحمۍ شکل باندې که درته ووایم چې موږ ځای په ځای سو او د بلوچستان خاورې نه موږ بیا بار سو په طرف د مشکل چې ډېر زیات موږ سره په دغه سفر کې زیارمل صاحب که درته ووایم چې بی انتها ځوانان سپینګیري او د خفګان خبره به دای چې داسې تور سرې موږ سره وي چې هغه د دې لارو بیخي نه وي او نه د دې سفر وي او نه د دې اوږدو مزلو وي چې دای باید وکړي نو ماشومان موږ سره په دې لاره کې چې موږ سره د دې سفر ملګري وو چې هغه امکان دې ونه لري چې په دې لارو باندې لاړ سي موږ مشکل ته ورسېدلو لنډه به درته وایم موږ چې کله مشکل ته رسېږو موږ بیا په مشکل کې یوه بله لار ده چې هغې ته کلکان وایي نو مشکل نه یو څه اسانه ده پیادروي هم اسانه ده نسبت یو څه اسانه ده ډېره اسانه نه ده موږ چې کله هلته رسېږو نو موږ نه پیسې ټولېږي او بالاخره موږ نه رابلد مخ کېږي نو موږ په دې کلکان کې یوې ساحې ته رسېږو چې دغه کمې پیسې چې له تاسو نه ټولېږي دا د قاچاقبر له خوا نه ټولېږي یا د رابلد له خوا نه دغه پیسې تقریبا په لاره کې هر ځای کې چې زړه غواړي دا په زور اخیستل کېږي دا د قاچاقبر له خوا نه اخیستل کېږي بس چې هر چېرته د ډرایور وغواړي تا نه پیسې اخلي او د دې ذمواري خو قاچاقبر درته کړي چې موټر د هر څه ذمواري قاچاقبر په لومړي سر کې کوي د دې لپاره چې خپل افغانان وغولي او د یو څو روپو په بدل کې دوی ته داسې قسمه خبرې وکړي چې دوی زړه د غلارو ته ښه کړي تر څو په دغه لاره باندې له موږ سره سفر وکړي نو موږ ته د ټولو شیانو ذمواري سوې وه خبرې سوې وې چې تاسو نه به پیسې نه اخیستل کېږي تاسې به په سمه لار باندې بوزم تاسو ته به غذا رسېږي تاسو ته به دغه خبرې کاملا دروغ دي لکه دا کیسې خو ټولو مسافرو سره شوي دي بلې دغه کیسې کاملا دروغ دي هیڅ حقایق نه لري او هغه څوک چې زما آواز اوري کوشش وکړي په دغو خبرو مه غولېږي دغه خبرې هیڅ قسمه نو په دې خاطر باندې کله چې موږ په دغه لاره باندې تللو نو دغه لاره کې یو داسې ځای راغی چې هغه هلته د پښو مزل نه کېده نو دلته داسې یو ځای چې هلته به موږ ټوپ اچاو نو په دغه مخکې مې یادونه وکړله چې موږ سره ماشومان و موږ سره خویندې وي زموږ میندې وي موږ سره نو موږ دغه کوم کسان چې مثال ځوانانو دوی موږ ټول دې نه ټوپ ووهه پورې وتو سیاسر یې پاتې شولې قدم لیدونکو زو لنډه دمه اخلو چې هغه کومې سیاسر وي پاتې شولې بیا د دې نیر څخه یا د دې ویالې څخه دوی په دې وتوانېدل چې خیزونه واچوي واوړي کلته پاتې شوې دا قصه ورې څخه وروسته اورو بېرته راګرځو زموږ سره اوسئ لیدونکو بیا هم ښه راغلاس درته وایم شپه مو په خیر ټول ستړي مشي د خبرونو په دې برخه کې زو د هغو مسافر ورونو ویډیوګانې ګورو چې موږ یې د واټساپ د لارې نه رالیږلي دي بېشت راګرځو زموږ سره اوسئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم له هر څه دمخه د شمشان ریواله یو تلویزیون زه خپل اوریدونکو السلام علیکم رحمت الله وبرکاته دا هغه څه وروسته جامع سپاس کوم سلامونه او نیکې دې
خبر هیر دی خوغوارم چه یو دیر اشاره و کما تقریبا کلونه کیگی چه لده سخت لارونه ده افغانان تیریگی و غواری چه ایروپ تلار چه او دی اروپا نور ملکونو تلار چه دی لپاره چه انتخاب زندگی و که او دی خبری آینده لپار لار چه اما هاگه چه ریختیا دی و هاگه چه دوی سر لاری که پیخیگی اگوی ندوی نگی خبره اما هغه چې نن په مونږ باندې تیر شول مونږ په دې لار باندې راغلو کوم حقایق چې مونږ ولیدل مونږ ډېر مشکلات سره مخ شو مرګ سره لاس او ګریوان شو حتی تر دې پورې چې مونږ بار بار مرګ ولید مونږ باندې مرګ تیر شه ینې دا هغه څه دي چې له دې نه د افغانستان ځوانان هیڅ نه دي خبر نو زما پیغام په اخره کې هم وړاندې کوم له دې نه مخکې باید دا ووایم چې دا پیغام زما افغانانو ته ورسیږي چې ای افغانانو ځوانانو هغه څه چې په افغانستان کې دی او هغه کاروبار چې په افغانستان کې ده په هغې اکتفا وکړئ کمې پیسې وګټئ خو په افغانستان کې یې واخلئ اما هغه پیسې هغه معاش تاسې په افغانستان کې اخلئ که هغه لس ده که هغه شل ده که هغه د ورځې سل روپۍ ده په هغې باندې اکتفا وکړئ اما هغه څوک چې ایران ته راځي دلته ډېر سخت حالات دي فرنس چې باید ورته ووایم ځکه هغه څوک چې مثال غواړي ایران ته راشي اول خو دا فکر کوي چې یاره والله ایران کې به مزې وي یا هغې تر څنګ وایي غواړي چې ترکیې ته راشي وایي چې ترکیې کې به ډېر ښه کار وکړم اما داسې نه ده دلته چې ته راشي دلته به ته دولس ساعته کار کوې له دولس ساعته کار نه وروسته به ته تا ته داسې یو کوم درکوي چې هغه تا دې مصرف هم نه کېږي بالاخره دویمه خبره دا ده چې هغه د خلکو رویه ده دلته د خلکو رویه دا ډېره صفر ګزار ده اما داسې سلوک له افغانانو سره کېږي چې هغه یو حیوان سره هم نه کېږي داسې سلوک ورسره کېږي که هغه چېرته یو حیوان سره یې څوک وکړي هم داسې نه ده نو زما پیغام ټولو افغانانو ته دا ده چې له دغو سختو لارو نه صرف نظر سي په دغو لارو خارج مملکتو ته زړه ښه نه کړي اما درېیمه خبره دا باید وکړم چې دغه کوم ځوانان چې تاسو دلته ښکاري دلته ناست دي ویډیو کلپ کې تاسې وینئ دغه ټول ځوان په دې تکل کې وو چې اروپا ته لاړ سي او د اروپا چې کوم نور ملکونه دي هغه هلته لاړ سي او خپل هغه آینده چې کومه ده هلته جوړه کړي اما کله چې موږ دغه د ریبارټ خپرونه تعقیب کړله د ریبارټ د خپرونې اورېدو نه وروسته نو دوی په دې باندې قانع شو چې باید خپل وطن کې پاتې شو خپل وطن جوړ کړو اما هغه ځوانان چې هغوی زموږ غږ اوري او دغه خپل پیغام د ځوانانو ته ور واوروي. السلام علیکم زرمل وروره، دا دغسې حالات دي. موږ ترکیې ته روان وو، بس په بلوچستان کې دا دوه کسان چې دي دا راته شیدن دغه مخ را ښکاره کتل. وروره مه راځئ، د الله خاطر وکړي، د رسول خاطر وکړي، انسانیت نشته ده، مسلمانی نشته ده. غونډ شپه موږ دلته پډا کې تیر کړی، موټر موږ ته نه ودرېده. وروره بس د الله خاطر وکړي، د هلکان دا ګوره ټول څه په وینو، یو رقم بل رقم داسې ګورئ. اوس بس په ګاډي کې اچولي، بس روان یو موټر په کې، موټر چا پاسو بس ولاړم، چا غم خوړلی او بس اوس روان یم ګا ته. بس بل باندې یو موټر هم راونی وو، بس دغه باندې داس شو بل باندې مو والو. وروره السلام علیکم، عبدالمنان قریشی هستم، سیلاب مبارز از ولایت سرپل، فعلا در شهر ایران هستم، بندر بوشور همیجا کار میکنیم. اصلا تومان ارزش نداره، بیا در خواهش مند هستم در ایران نیاین، اصلا قوچاقی و اینوان نیاین که پول ارزش نداره. یک میلیون تومان 1200 افغانی شده، اصلا قابل ارزش و قابل زحمت کشیدن نیست که بیادرش مایش بین. از دولت فعلی من خوشمند هستم که جیله و یک تعداد قوچاقبارو که در داخل کشور هست باید گرفته شوه که این مردم به هر تعدادی که میاد در قوچاقی ایران در نیست بینم در راه کشته میشن، نیست بینم زخمی میشن، نیست بینم تعدید میشن، اصلا همی که فایده نداره به ایران ده. و یک کار همی که نصف روز ایرانی ها پول نمیده، نصف روز اگه پول بده بیشتری وقتا پول نمیده به ما مردم، اصلا نه این بیداره. سلام علیکم، زو صفی الله مسافرش پی ورزی پی ایران تی تیره اوما در بات پروان که او کارکون کو در شمشاد تلویزون کارکون کو لطولو لسلامون نیکی هیلی او مینوالو لک او دا ګور دا زمونږ شپې ورځې دي. د مسافرۍ په ایران کې د 1 میلیون نه 2000 افغانۍ راځي، په 2000 افغانۍ باندې یو بوجۍ وړل ته نه کیږي. او موږ دلته مسافري شو او په دې حال هم شي ورباندې، دا ګوره دا حال هم دی. نو خدای ته وګورئ، مه راځئ خپل وطن کې، کباړ خپل وطن کې خرڅ کوئ، خپل وطن کې کار وکړئ. دغلته وګوره اوس مجبور یو، کردار یو، پراته یو، کنې ولا چې د مرګ سره او بس دغه سره زندگی ده. دا سال دی زمونږ، دا وګوره په دې حال یو، دا د مسافرۍ جون دی، دغه کرکټ کې دغه کارګاه کې لګیو. خدای ته وګورئ، مه راځئ
فیسبوکونو عکسونو ته مو ګورئ چې خل بازار ته وځي که څو باشي شیری کی دغه حال دی زمونږه. رحمۃ اللہ وبرکاتہ. شمشاد نړیوال تلویزیون اوریدونکو لیدونکو ته ډیر ډیر سلامونه نیکلې احترامات وړاندې کوم. زه مسافر یم په ایران کې فعلاً تکې ته نه اوسم، په وطا کې هیڅوک هم نشته را سره، بس یو دغه تلویزیون ده یو زه یم. نو مسافري واقع ډیره سخته ده، نو ما د افغانستان ځوانانو ته دا خواهش ده چې مه کوئ، خپل وطن کې مزدوري غریبي وکوئ. نو د ایران ډیر ژوند ډیر سخت ده، ډیر مشکلات ده، یعنی تکې تنها په دې وطا کې ژوند کوم، چرګان ساتم 15,000 چرګان، بیا هم تکې تنها. هغه هم پیسې په یو مشکلات له ایراني شته خیزي په جنجالو په هغه باندې په دعوه باندې خپلې پیسې ترې اخلو. نو دغه د ما ویډیو به شیر کوي، د ما دا خواهش ده ځوانانو ته چې په خپل ملک کې زحمت وباسئ، په خپل ملک کې کار وکړئ، ایران خواهش به نه کوئ. نو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم. شپه مو په خیر. تاسو د مسافر ورونو ویډیوګانې ولیدي چې موږ ته د واټساپ د لاندې رالیږلې وي، او دوی هم په دغه لارو کې له ډېرو ستونزو مشکلاتو سره مخ شوي دي چې تللې دي. هلته د کار په ساحو کې هم دي چې دوی هلته کار کوي، له ډېرو ستونزو مشکلاتو سره مخ دي. پیسې نه ورکول کېږي، کارونه ټول په غلا کوي. حتی چې دوی ناروغه شي ډاکټر ته دوی نشي تللی چې ځان لپاره دوا واخلي، ځکه چې دوی سره قانوني استاد نشته. او په دغه لارو کې دغسې ستونزې مشکلات ډېر زیات شته دي. هغه مسافرونه چې دم ګړۍ زموږ خپرونه ګورو دي د کار په ساحو کې، د هغوی هم کولی شي همدغسې ویډیوګانې وکوي. موږ چې راولېږي موږ یې پر آباد خپرونه کې ورته نشر کړو. زموږ د واټساپ شمېره ده 0 3 9 9 1 1 باندې راته خپلې ویډیوګانې راولېږي، او موږ یې پر آباد خپرونه کې درته نشر کړو. هغه ډېری مسافرونه چې تازه را رپورټ شوي دي، هغوی هم کولی شي په همدې شمېره را سره اړیکه ونیسي، ورا شي پر آباد خپرونه کې را سره دمه شي، او د خپلې مسافرۍ قصې را سره وکړي. بیرته راځو. تاسو واوښتلې او مېرمنې پاتې شوې. نو موږ مننه زیارمل صاحب، موږ له دغه خطرناک ځینه ټوپ ووه موږ واوښتلو. نو په دې کې موږ سره یوه زړه مور وڅې، هغه په یوه سترګه باندې معیوبه وه. نو دې چې کله ټوپ کوشش وکړي چې مثال دغه سخت ځای نه تېره سي، نو چې کله دا ټوپ د مثال ټوپ وهي، نو د دې دا خیب خماتیږي او بالاخره له دې ځای نه لاندې غورځیږي. نو دې ځای نه چې کله لاندې دا ولوېدله، نو موږ بیچاره ټول ورپسې ورکوسلو چې کومک سره وکړو، راجګی کو کومه همکاري چې زموږ په وسه باندې یا ورسره وکړو. نو موږ دلته پرېنه خودل سو چې له دغې مور سره کومک وکړو، چې معیوبه وه او عمر یې ډېر زیات و. نو موږ دې ته پرېنه خودل سو، اجازه موږ ته چا نه کړله چې دې ته لاس ورکړو. رابلد ورتېلې بل بلې. نو موږ ته اجازه رانه کړله. بالاخره موږ ته یې ویل چې زه تاسو بس حرکت وکړئ چې لاره ډېره زیاته ده، او کوشش کوو چې له دغه ځای نه تیر سو، دا ځای خطرناک ده. نو هغه مور هم هغلته پاتې شوله. خپلوان یې څوک ورسره ول؟ نه، فقط یو نفر ورسره و. هغه هم فکر کوم د دوی فامیل نه و، خو داسې د دوی خپل نه و زما په نظر. نو بالاخره دغه مور دلته پاتې شوله. تاسو ته لاړې؟ هو، موږ ته لاړو. نو دا به هیڅوک برداشت نه کړي چې یو څوک مثال یوه مور داسې ځای کې غورځېږي، او بیا هغې ته موږ لاس ورنه کړو، موږ ورسره همکاري ونه کړو. موږ له دې ځای نه تیر سو زیارمل صاحب، بالاخره موږ د ایران خاورې ته واوښتلو. کله چې د ایران خاورې ته موږ واوښتلو، نو دغلته د بلوچ په نامه مثال اصلاً بلوچای و. په دې نوم باندې یو نفر راغی، له هر نفر نه تقریبا 15 لکه تومن چې معادل 1000 افغانۍ کېږي دی واخیستلې. موږ تقریبا تعداد له 15,000 نه زیات و. دغه روپۍ هغه چا سره به چې روپۍ نه وي، هغوی به وهل کېدل، ټکول کېدل به. حتی دې پورې یو حوض و د اوبو نه ډک و، په دې یخ یخنۍ کې به دې حوض ته واچول. که هغه به مثال تور سری وه، که هغه به مثال ځوان و، که هغه به سپینګیری و، هغه به دې حوض کې پروت و. بالاخره بیا به یې که چېرته پیسې هم ورکولې، بیرته یې زر نه راباسه، وایي تا ولې موږ ته پیسې نه راکولې. نو بیا به دغه افغانانو ورونو ورته پیسې راټولې کړې. نو بیا به دې بلوچ ویل چې صبر وکړئ، یو 15 ساعته باید د اوبو کې دا خپله سزا وویني، ولې موږ ته پیسې نه راکوئ، تاسو باید موږ ته پیسې راکوئ. بالاخره زیارمل صاحب له دغه ځای نه موږ پسې نور موټرې راغللې، هغه هم ډاټسنې وې. نو دغه ځای نه موږ بار سو طرف د سریاوان. ټول څومره کسان وی؟ موږ تقریبا تعداد ډېر زیات و.
تقریبا ما درته ویل چې زموږ تعداد له 15000 نه زیات او کم نو ډیر زیات نفر په دغه لار باندې زی او ډیره د درد خبره داد چې په دغه کې موږ نه هغه خويندې چې هغه به موږ سره د سفر ملګری وي دا موږ نه بیلیدلې هغه به په بل لار بولې نو دا ډیره د خفګان خبره ده د افسوس خبره ده چې یو پښتون او یو افغان بیا په دغه لارو ته زړه ښه کوي دا خو هیڅ امکان نه لري او بیا چې زړه ښه کوي په داسې لارو باندې هیڅکله باید دوی لاړ نه سي نو فامیل سره خو بیخي باید لاړ نه سي فامیل سره بیخي باید دوی لاړ نه سي ځکه فامیل سره دوی څه خوښوي هغه کارونه ورسره کیږي قاچاقبرانو رابلدانو بلې نو موږ له دغه ځای نه په ماشین کې ځای په ځای سو تقریبا په زیات تعداد په بېرحمانه ډول سره موږ د سریعوان په طرف لاړو موږ تقریبا اووه ساعته مزل وروسته سریعوان ته ورسېدو کله چې سریعوان ته ورسېدلو نو دغلته یې موږ په کتار کړلو موږ سره چې څومره پیسې وې دا یې ټولې له موږ نه واخیستلې کله چا سره ډېر خلکو سره مثال خارجي پیسې وې مثال ډېرو خلکو سره افغانۍ وې ډېرو خلکو سره تومن وو دغه ټولې روپۍ له موږ نه واخیستلې نو دغه ټولې روپۍ ټولې کړلې وای څه تاسې افغانان یو لکه مثال موږ ته به بادرات وویل موږ ته به داسې الفاظ استعمالول چې هغه به ډېر داسې الفاظو چې نشم کولی تاته زه ووایم نو دا ډېره سخته خبره ده چې وهل ټکول بد چلند له تورسارو سره له ځوانانو سره نو دغه روپۍ چې څومره موږ سره وی دی ټولې له موږ نه واخیستلې او و تلیفون نو کې ځانو ته نوره نوره خرچه را پیدا کړي او چې موږ تاسو وکړو نو موږ واقعیت خبرې په دغو سختو حالاتو کې چې افغانستان مو په دې حال و کورنۍ مو په دې حال وه په بل حال وه نو موږ ځانو ته پیسې را واخیستلې چا سره وي چا سره نه وي نو موږ ته له دې ځای نه حرکت راکړه طرف د ایران ښار نو دغلته موږ ته تقریبا د ډاډسنو مزل دلته ختمیږي څومره مسافر چې په دغه لار باندې ځي تر دغه ځایه په غټو موټرو کې خلک راوړي یعنی ډاډسن کې نو دلته موږ پیجو ورته وایي دلته ورته کرولا په نامه یادیږي دغه موټرې موږ سره راغلې په مخ کې سیټ کې درې نفره کېنئ په شا د سیټ کې نهه تر یولسو نفره پورې کېنئ چې دا به هیڅ وجدان ونه مني نو که چیرته څوک ووایي چې یا زه نه کینم یا دا ځای تنګ ده نو هغه په دې قسمه باندې وهل کیږي چې بالاخره ده د هغه وخه توره واوړي بیا یې پرېږدي که ته څومره ورته وایې چې بس څه نه وایمه یا مثال پیسې درکوم مه مې وهه نه نو تا ته وایي ستا ولې دا خبره وکړه چې دا ځای تنګ ده نو دومره قسمه شکنجه ورکوي په داسې قسمه باندې وهل ورکوي چې هغه دغه غوښه توره واوړي بیا یې پرېږدي نو شاته په ډاله کې پنځه نفر زیانمل صاحب دوی ضایع کوي چې چیرته به حیوان هم معنی کتلی چې حیوانات چې دي کې پنځه نفره ځای په ځای کې نو دغلته ځای په ځای کیږي او طرف د ایران ښار حرکت کیږي شپږ ساعته الا پنځه ساعته بعد ایران ښار ته رسیږي کله چې ایران ښار ته رسیږي نو په دغه لارو کې نه د ډوډۍ انتظام شته نه د غذا انتظام شته داسې خلک موږ ولیدل چې د لوږې له وجې به دوی زوب ته لاړل ځینې قاچاقبران دي چې کس سره خبرې وکوي ورته وایي چې زه تا رسوم پیسې نه لرم په ذمهواري دې وړم چې تالته کار وکړه ته ماته بیا پیسې راکړه دې ځینې په دې بانه باندې وړي هلته بیا دوی ورسره داسې چلند کوي داسې حالات تاسو په خپلو سترګو ولیده چې سکنجه کوي بیا کورنۍ ته ویډیوګانې رالیږي وهي او د پیسو په بدل کې مننه زیارمل صاحب بلې دغه حالات موږ په خپلو سترګو ولیدل کله چې اول خو د قاچاقبر کومې خبرې چې کومې دي او کوم توضیحات څه دي خلکو ته کوي چې راځئ په دغه لاره باندې پیسې نه اخلم یا غذا درته رسوم موټر درته په وخت رسوم خفګا لرم زه دا کاملا دروغ دي په دې باید هیڅ قسمه باور موږ باید ونه کړو نو کله چې هغه نفر چې دوی ته ووایي چې موږ تا نه پیسې نه غواړو یا یې غواړو هلته کار وکړه بیا یې درنه اخلو دغه خلک چې کله دوی راوړي او په خفګا کې خفګا ته دوی راورسېږي نو دوی که درته ووایم چې د برق له شارډ نه ونیسه د برق له شارډ نه حتی په دوی باندې غټې غټې ډبرې کېښودل کیږي غټ غټ ډبرې په دوی باندې کېښودل کیږي تر څو دوی ته شکنجه ورکړي او دوی نه یو فلم یو ویډیو جوړه کړي تر څو فامیل ته ولیږي تر څو دوی دغه چیغې دغه پریاد واوري دوی ته پیسې راولیږي نو دغه خبرې چې قاچاقبر له خوا نه خلکو ته کیږي چې تاسې هلته کار وکړئ یا روپۍ موږ ته راکوئ دا خبرې کاملا دروغ دي هیڅ حقیقت نه لري یعنی په داسې قسمه شکنجه ورکول کیږي چې ډېر خلک خپل د بدن اعضا له لاسه ورکوي خپل سترګې یعنی دومره حتی وهل ورکوي دا په سترګه ولګېږي سترګې مثال له منځه ځي که په لاس ولګېږي لاس یې ماتېږي که په پښه ولګېږي پښه یې ماتېږي نو زه فکر نه کوم چې زه به بیا د قاچاقبر په خبرو
او هغه ملګری چې ما سره بیرته واپس راغلی هغه بیا بده کاش اخبار په خبر باور کی نو زه هم هغه ځوانانو ته وایم چې ما आवाज اوري هغه خبرې چې کاش اخبار ارته کوي می منې دا مکمل کامل دروغ دی تاسو ته یو ذهن یو مفکوره یو غلط فکر درکې ترڅو چې خپل خوږ وطن پرېږدي دا ډیره سخت خبره ده چې خزم یو نفر خپل وطن پرېږدي او بل وطن د کار لپاره ځي دا ډیره سخت خبره ده نو دغه خبرې دغه مفکوره چې کاچ اکبر یو نفر تور کې دا دروغ ده هیڅ حقایق نه لري خپل تاسو سره داسې کسان ول چې په داسې یو پیښه کې ګیر راغلي د پیسو د نور کولو څخه چې مثلا هغه سره پیسې نه وي او هغه د سی حالات سره مخ شوی چې یی ډیر سکنجه کړی یا داسې څور سره شوی چې زرمال صاحب bale هو دغه حالات قدرتوم چې کلمون لکوره وتلو تر راتک پورې دغه زین جون دغه څه موده د زمون له خاطرات او له سختې نه ډک له بده خاطرات وړه bale له بده خاطره هر ثانیه د زمون خاطره ده د څوک نه وای چې په مونږ راحت راغ نه راحت په دې لار کې نسته که ژوندګي ده او که تاک ده او که راتاک ده مو کمل خاطرات او سختي ده د مرګ او د ژوند ترمنځ لوبه ده زو دا قصه به روسل درنوارو چې تاسو کومل ګری او څور سره وشول قدم لیدونکو لنډه دمه اخلو بیر تر اگر زمون سره اوسه قدر میدون خو بیا هم خرغلاز در توای ما شپم په خیر ټول ستړي مشي بیا هم هغه مسافرونه چې دم غړي زمون خبرونه ګوري کول شي له داس سخت حالات سره مخ شي واسي په دغلار کې په دغه سفر کې کوم ویډیوګان چې تاسو کړی وي مونږ ترولې کې موږ درباد خبرونه دلار نه شکو ترسو نور حوانان په دې باندې پوښي چې په دغه لار او تاک د قاچاغبر خبرې کوم چې در سره دل توای ول ترسي کې هغه ټول دروغ دي نو هغه ډېر مسافرونه چې دم غړي زمون خبرونه ګوري کول شي چې د سیالاتو سره مخ شي یاسي ویډیوګانې وکړي موږ ته راولېږي زموږ د واتس اپ شمیره د 0 3 9 9 1 2 6 باندې هغه ډېری مسافرونه چې تازه راډیو پورت شوي د ګران وطن افغانستان سره غلي دغه هم کول شي چې راشي په خبرونو کې را سره دم شي او د دې ترڅنګ چې زموږ د ډېری هغه افغانانو یو کښتۍ چې په اټالیا کې البته تر اتیا یو اتیا پورې افغانانو لپاره چې په بهر کې اوخت د تر دې دمه چې د زینو جسدونه پیدا شوی دی او د زینو جسدونه لا تر اوسه نه دي پیدا شوی نو په دغه لارو کې دغه ستونزې مشکلات شته دی هغه ویډیوګانې به هم په راتلونکي خبرونه کې انشاءالله که ژوند له تاسو سره شریکې کړو چې دغه لاره ټوله له مرګونو څخه ډکه د قاچاقي تګ ځکه د نوم نه معلومه نه ده چې قاچاق یا مرګ یا ژوند نو په دغه لاره کې دغه ستونزې شته دي مشکلات شته دي چې په هغې کښتۍ کې ماشومان مېرمنې ځوانان هغه زموږ ډېری تعلیم یافته ځوانان مشران چې دوی پکې ټول خپل ژوند له منځه وړی ده دوی پکې ټول په حق رسېدلی دي چې تعداد یې تر اتیا یو اتیا کسانو پورې کېږي بېرته راځو جلال ځای ورور تاسو ته چې ملګري در سره ول او دغسې پېښې سره څنګه مخ شو نو مننه زیارمال صاحب کله چې مونږ شیراز ته ورسېدلو نو زموږ یو څه ملګرو سره پیسې نه وې دي خپلې د کاچاقۍ پیسې چې دا خپلې پیسې ورکړي نو یو بلوچو دی علي په نامه باندې نو دا ورپسې راغی چې ته د کور ته تلیفون وکړه او موږ ته عجل خپلې پیسې راکړه په تا مونږ مصرف کړی ده که چیرې ته موږ ته پیسې رانه کړې نو ته به وګورې چې موږ څه کوو نو سهار سبا ورځ تېره سوله شپه هم تېره سوله سبا سهار ته ورپسې راغی نو پیسې د کورنۍ سره نه وې ځکه کاچا اکبر ورته ویلي وو چې څه مشکل نشته ده راسه کار به وکړې موږ ته به پیسې راکړي نو کله چې سهار دغه نفر راځي او دغه نفر نه دغه مسافر نه د پیسو پوښتنه کوي د سره پیسې نه وي نو دا بیچاره پښو لاسونه وتړه پړ مخې داسې په فرش باندې واچو د باندې څلور دانې سیمټو بوجۍ په ملا باندې کېښودلې او څلور بوجۍ پنځم هم پاسه په کېښودله او دغه مسافر دغه زموږ ملګري بیچاره او رقم چغې وهلې چې خدای لپاره مه کوئ داسې ظلم موږ هم ورته ویلې چې خیر داسې ظلم مه کوئ پیسې به یو سیستم برابر شي خو دا ډېر ظلم ده نو د په خندا کې ویل چې د ده دا چغې دا موږ ته پیسې دي د ده دغه اوازونه موږ روپۍ ورنه جوړو دغه کوم اوازونه چې دا موږ ته کوي دا موږ ته پیسې دي دې نه موږ خوند اخلو ستاسو دغه زورېدل او ستاسو دغه پذابېدل او ستاسو دغه چغې او بغارې دا موږ ته ډېر خوند راکوي بلاخره زیارمال صاحب دغه شکنجه همداسې دوام مومي تر سبا پورې ده ته پیسې میلاو نه سولې نو بلاخره دا و چې له ده بېچاره نه یې هغه ګوردې هغه وباسلې او د خپلو د پیسو په بدل کې هغه ګوردې دوی خرڅې کړلې هغه خپلې پیسې دوی ورنه هغه کړلې واخیستلې
لکه د دې نورو مسافرو مخ ته یې دا کار وکوو دوی لیده که ګوښه یې بوته. دغه نفر چې کله شکنجه یې ورکړله او یو ویډیو یې ورنه جوړه کړله بیا یې دا موږ نه بل ځای ته واړه دا نفر نو په بل ځای کې دنه ګوردې واخیستلې او ګوردې خپل هدف لپاره مثال ولیږلې او هغه خپلې پیسې ورنه بوت سولې نو بیا یې موږ ته دا خبره کوله په فخر او په ویاړ سره چې ستاسو افغاني نه موږ ګوردې واخیستلې ګوردې مو ترې خرڅې کړلې نو دغه نفر به هم د چا زوی و دغه جسد بیا دغه جسد دوی په اوبو کې خطا او په اوبو باندې ویو نو دغه نفر به هم کور لري دغه نفر به مور لري دغه نفر به ورونه لري نو ټولو څخه مې دغه خواسته هیله ده چې مه راځئ لارې سختې دي مشکلات دي کوم څه چې کاچا اکبر وایي دا دروغ دي داسې هېڅکله نه ده چې تا ته ووایي چې زه داسې موټر داسې غذا داسې سیستمه داسې عباسیات دي دا تاسو ته یو غلطه مفکوره درکوي نو د دې لپاره چې یو څه روپۍ لاسته راوړي نو دغه خبرې دغه مفکوره تاسو ته درکوي نو جدا له تاسو څخه هیله کوم چې دغه خبرو باندې هیڅ قسمه باور ونه لرئ خپل وطن کې پاتې شئ که هغه انرژي تاسې بهر ملک کې مصرفوئ دلته مصرف کوئ تاسو کولی شئ چې هغه خپل هغه د ژوند روزمره ژوند اړتیاوې پوره کړئ بله هلته چې تاسو ورسېدلی د وطن په کار شوئ څومره وخت بېکاره وئ د کار په بدل کې پیسې چې هغه کومې درکول کېدلې ستاسو چاره پېښېده مننه زیارمل صاحب کور مو ودان کله چې موږ هلته لاړو نو موږ ته کاچا اکبر ویلي وو چې تاسو لاړ شئ نو شل دیر زره افغانۍ عادي معاش ته کارونه سته دي کارونه اسانه دي او سهولتونه دي او داسې سهولتونه دي چې تاسې به اصلا فکر او تصور کې هم نه وي نو کله چې موږ لاړو دغه انځور بل ډول و دغه خبرې بل ډول وې نو ما مخکې یادونه وکړله چې د کاچا اکبر خبرې له صفر نه تر اخره پورې دروغ دي نو کله چې موږ د کار پوښتنه وکړله چې څوکیداري وه کشاورزي وه د چرګانو پارمونه وو نو په کار کې تقریبا درې میلیونه تومن معادل شپږ زره افغانۍ کېږي یعنی د ورځې به یې په افغانانو باندې ورونو باندې کار کوو د شپې به یې څوکیداري کوله خپله دې څه کول خپله زه ساختماني کارونو باندې بوخت وم چې هېڅ قسمه درآمد او هېڅ قسمه پیسې له دې نه لاسته نه راتللې نو په همدې خاطر باندې ټول افغانان همدغه کارونو باندې بوخت دي چې هېڅ قسمه پیسې نه شي لاسته راوړلی هېڅ قسمه پیسې کور ته نه شي لېږلی یعنې د میاشتې څومره ولې چې دوی ته ورکړ نو ډېرې پیسې زیارمل صاحب د میاشتې اته زره افغانۍ دي چې دوه زره افغانۍ د اتاق خرچه راځي زر یو نیم زره افغانۍ خپله خرچه راځي یعنې څه نه پاتې کېږي هغه خبرې چې مثال نور خلک یې ورته کوي هغه کاملا دروغ دي ده ته هېڅ نه پاتې کېږي زندگی ډېره سخته ده ډېره زشته زندگی ده بل د کار په ساحه کې ایرانیانو له خوا نه ډېر په تنګېږي هغه ورنه کار غواړي د کمو پیسو په بدل کې اما که ته چېرته کار ونه کې د کار په سر د ملګرو په مخ کې تا هغه بیا به کوي تا باندې حتی شکانجه درکوي ادر ته وایي که ته چېرته ماته کار ونه کې نو زه هر څه کولی شم هر څه زه تا ته شکانجه درکوم وهل درکولی شم ډبول درکولی شم او حتی بدبختانه دا درته وایم چې د دې ډلې او د دې مسافرو زیاته برخه تعلیم یافته دي زیاته برخه داسې خلک دي چې هغه باشعوره خلک دي بادانشه خلک دي خو دغه فکر تاسې اول سر کې وکئ چې زه ولې په دې لاره لاړ شم دغه فکر مخکې نه وکئ دغه مفکوره ته ځان سره پیدا کړه چې دغه سختۍ زه تېروم راځه خپل وطن کې تېروم ام به مو خپل وطن ترقي وکړي پیشتاب به وکړي ام کوم انرژي هلته مصرفی په خپل وطن کې مصرف کړه نو دغه مفکوره له چا سره نشته نو بالاخره زیارمل صاحب د کار ساحې ډېرې تنګې دي پیسې نه ورکوي له ډېرو خلکو نه تقریبا که زه درته وایم چې له مانه د ټول څومره کار چې ما کړی له ټولې روپۍ له مانه نیولې دي ما کور ته یو روپۍ هم نه ده رالېږلې د ما د کار څومره کار چې ما کړی په دا یو نیم کال کې د ما ټولې روپۍ له ایرانیانو سره بندې پاتې شوې زه کور ته خالي لاس راغلی یم نو دا ډېره سخته خبره ده چې یو انسان یو نیم کال کار وکړي یو نفر یو افغان یو نیم کال کار کوي او د کار بدله هغه د کار چې کوم کار د کړی دی هغې ثمره ونه ویني دا ډېره زشته خبره ده دا به ډېره سخته خبره وي نو خپله د دلته لومړی څه کول کوم برخو کې زه خپله لیپ ټیکنیشین وم او د معلم مقدسه وظیفه مې مخته وړله او د هغې سره څنګ کې نرسنګ په دغه بخش کې مې کار کوه الحمدلله زندگی مې ډېره ښه وه نو د کاچا اکبر خبرو د دوستانو خبرو دې ته اړ کړلو چې دغه لارو ته موږ زړه ښه کوو ولاړ شو
خدا کاملا دروغ دی الحمدلله خپل ملک مو هارت ست دا کارونه ست دا هغه کار چې موږ یال تکو دلته کو هغه پیسې چې موږ الته لاس راړو لا اغه نه دو چاند درې چاند موږ دلته फायदा کولای شو ولی چې کله فکر وکړو جوړ لن فکرونه کو دی خپل د ژوند هغه وګدا پریکړه هغه غټه پریکړه دا موږ باید په لند وخت کې ژر باید ونکو ته چې خپل الته تقریبا یو کال سبان سمره وخت پات شولې د خپل افغانانو د کمالات ډیر خفه کولې زبا خفغان خو ټول خفغان زوب دی یو شی ډیر زوره ولما د غیو حالات سے ما به د شپې تعلیم یافته ځوانان دل سے بوجي به پښاوه او په بازار کې به پلاستیکونه راټولول افغاني ځوانان او زبا په کار نه خفه کیدلم چې زه کار کوي خو زبا په دې ډیر خفه کیدلم چې نو دا ډیره د خفغان خبره او د مال لپاره چې ځوان به بوجي په پښاوه او د پلاستیکونه راټولول دلته به زده کړې کړې وې هلته به د پیپسي بوتل د راخیسته په بوجي کې بیا چې بیا به دا مثال پنځوس شپېته بوتله دا یو کیلو نه کېږي یو کیلو به په لس زره تومنو لس زره تومنه پنځه افغانۍ کېږي دا د ما لپاره ډېر د خفګان او د نه برداشت خبره وه چې د شپې به موږ کله اتاق ته تللو نو موږ به ځوانان لیدل چې کباړ به د نشت کار له امله به دوی ضایات راټولول چې تر څو خپلې کورنۍ ته پیسې ولېږي یا د کاچا اکبر په خبرو به دا غلط سوی وو نه به کور ته راتلی سو نه به کار کولی سو قدر میدونکو زو لنډه دمه اخلو بېرته راګرځو زموږ سره اوسئ قدر میدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو په خیر ستړي مه شئ بېرته راځو جلالزی صاحب تاسو ته چې څومره وخت پاتې شوې امادګي دې د ترکیې ونیوله ته په کوم نیت تللی وې چې خوا ته اروپا ته واوړې او په دې ونه توانېدلې چې ته واوړې بېرته راشي مننه زیارمل صاحب کله چې موږ له شیراز نه لاړلو بوشهر ولایت ته ډېر ستړي وو ډېر سخت ستړي وو کاچاکي لارې داسې کړې وو چې نه مو فکر کار کوو نه مو اندام داسې کوم ځای پکې جوړ وو چې موږ لږ صحیح کینو خو بالاخره موږ تصمیم له دې ځای نیولی وو چې موږ په همدغه سخته لاره لاړ شو تر اروپا او تر نورو کشورو ځان ورسوو نو موږ په همدغه ملګرو سره یو ځای ناست وو نو د رباط خپرونه موږ تعقیب کړله په دې خاطر باندې چې موږ د افغانستان د حالاتو ځان خبر کړو نو واقعیت خلکو به ویلې چې د دې وطن درد ډېر سخت وي نو موږ چې کله هلته ورسېدلو موږ دغه خپرونه هم په دې خاطر ونیوله چې دا خپل وطن موږ وګورو چې څنګه ده موږ ته ډېر خوند یې موږ ته راکوو چې دا خپله خاوره موږ وینو نو موږ رباط خپرونه تعقیب کړله نو واقعیت خبرې ډېر زه یې سخت غمجن کړلم سخت خفه کړلم دې خپرونې او په دغه کم وخت کې ما دغه نیم ساعت خپرونې نه ما د ژوند د آینده کوم ژوند چې زما وو د دې ټول ژوند هغه فیصله ما بدله کړله ما یو درس له دې نه واخیسته نو ما له خپلو ملګرو ته وویلې چې که تاسو هر چیرته ځئ زه نه ځم ځکه لارې خو ډېرې سختې نورې پاتې دي دا خو سختې نه وي چې موږ تېرې کړلې زه نه سم کولی چې په دې لاره نور لاړ شم زما سفر تر همدې ځای زه نور په دې لارو نه سم تللی ځکه رباط خپرونې هغه حقایق موږ ته انځور کړل چې هغه موږ ته په لاره پراته وو تاسو تصمیم نیولی وو چې هسې لاړ تصمیم نیولی وو موږ تقریبا یولس نفره وو ټول ملګري وو ټول تعلیم یافته وو موږ کې بې سواده بې تعلیمه څوک نه وو نو ما دوی ته یو څو خبرې وکړلې چې موږ ته سختې پرتې دي دغه رباط خپرونې کې خو موږ هغه څه ولیدل چې هغه موږ ته کاچاکبر نه دي ویلي نو ما خپل تصمیم بدل کړ نو دې ملګرو مې وویلې چې ته موږ سره لاړ سه لارې انشاءالله اسانه دي سختي به نه یي سختي تېره سوله نو ما ورته وویلې چې سختي پاتې ده مرګ دې نیسته مرګونه سخت دي او تندې نورې پاتې دي مرضونه کومې ویډیوګانې وو چې تاسو په هغې خپرونه کې ولیدلې او په خپل ځان او خپل ژوند باندې وډار شولی شي بیاره موږ نور خواته نو موږ ویډیو ولیدله چې په مرض کې یو نفر نه د پیسو غوښتنه کېږي او هغه سره پیسې نه یو شکنجه کېږي بالاخره دومره حته وهل کېږي چې ده لاسونه پښې ماتېږي یو بله ویډیو مو دا وکتله چې په مرض کې د زیاتو ګیمو وهلو له امله او د زیاتو شکنجې له امله د دوی
دغه وجود داس سوي چې بيخي په دې کې روغ زاینو نو د سې ویډیوګانې مونږ کتلې چې موږ بالکل واقعي په ما غزای موږ خپل فیصله واخیستله چې نور خپل خاورې ته ځو دغه ډېری ویډیوګانې زمونږ تر لاس را رسیدلې دغه کوم چې زمونږ د پالیسۍ سره برابرې ولي او مونږ کولای شو چې هغه نشر کړو د خپل افغانانو لرورس او ځینې داسې ویډیوګانې هم ولي چې مونږ نشو کولای چې هغه خپل افغانانو ته وښیو ځکه چې په هغې کې په افغانانو باندې په دا رقم ظلمونه یو داسې یو چلند ورسره کېده چې زمونږ او ستاسو د زغم وړ نه و بیا ټول څومره کسان وو چې دا تصمیم ومینو چې مونږ نور نه پاتې کېږو زه موږ بوشهر خورموج ساحه کې موږ یو کلیوالو د هغه خوا ته لاړو یولس نفر وو مونږ مه مخکې یادونه وکړله چې موږ مخکې تکل کړی وو بیا دغه ملګري م د دې خپرونې لیدو نه وروسته دې ته قانع او راضي سو چې خپله فیصله دوی هم واخلي ځکه دوی هغه حقایق ولیدل هغه د قاچاقبر خبرې او نورې خبرې موږ سره مقایسه کړې نو موږ ته دا بهتره معلومه سوله چې خبرې نورې دي سختیانې ډېرې دي د دې لپاره به دا بهتره وي غوره به وي چې خپلې خاورې خپل وطن ته بیرته لاړ شو نو موږ یولس نفرو خپله فیصله بدله کړله او خپل ګران وطن او ګران هیواد ته بیرته موږ راستانه شو قدرمن لیدونکو دا ویډیوګانې چې دوی تقریبا موږ ته رالېږلې وي هغه اتاق هم دغسې ښکاري چې دوی لس یولس کسان دي تاسو د خپرونې په هغه ویډیو کې هم ولیدله چې هغه مابین کې چې ناست ده ماسک کې چې اچولی ده هغه دا خپله دا ورور د جلالزی ورور خبرې کې او چار طرف چې هغه کوم کسان ناست دي هغه د دوی ملګري ول نو ټول بیرته په دې تصمیم وینو چې هغه خواته زمونږ د ژوند سره لوبې دي یعنی موږ مرګ ته په زوره غاړه ورکوو په ایران کې تصمیم وینو او بیرته خپل ګران وطن افغانستان ته یولس کسان راغلل داسې ډېری ځوانان چې کورنۍ زمونږ سره اړیکه نیسي چې بېګاش پستاسو خپرونه نشر شول او هغه کوم ویډیوګانې چې په کې وې زما کورنۍ زما اولادونه ولیدلې چې دوی تلل نو کله چې دا خپرونه ولیدل هغه ویډیوګانې ولیدل دوی په خپل ځان وډار شول او دا تصمیم ونیو چې موږ باید پاتې شو لاړ نه شو ډېری داسې کسانو موږ سره اړیکه نیولې ده چې په دغو لارو ناخبره ول تلل ژوند یې له سختو کړاوونو سره مخ کېده ډېری کسان د دې ویډیوګانو غوښتنه کوي چې دا موږ ته راولېږي چې موږ خپل ورونو ته یا خپل واغه کسانو ته وښي چې په دغه لارو باندې ځي چې موږ ورته چې په دغه لارو کې دغه ستونزې شته دي او دغه کومې ویډیوګانې چې زمونږ د خپرونې د لارې نه رباط خپرونې د لارې نه نشر شوي دي او نشرېږي دا ټول هغه افغان مسافر چې په دغې لاره باندې ځي دغه حالات ویني او دوی انځور کوي موږ ته رالیږي او خپله دوی توبې وباسي چې موږ ډېر بد کړي دي چې تر دې ځای راغلي موږ ځان باندې ډېر ظلم کړی ده چې تر دې ځای راغلي او ځان سره هم ډېر زیاتی کړی ده خو دوی هم دغه د ملګرو قاچاقبرو په خبرو باندې چې غولیدلي تللي دا حالات دوی هلته په خپلو سترګو ګوري چې موږ دا حالات په دې خپرونه کې لیده دوی بیا هغه ویډیوګانې موږ ته کوي چې بیرته رالیږي او موږ یې بیرته تاسو خپلو افغانانو سره شریکوو چې په دغه لاره کې واقعا دغه ستونزې شته دي مشکلات شته دي چې ډېری زموږ افغانان په دغه لارو کې خپل ژوند له لاسه ورکوي د ډېری مړي ژوندي ورکېږي د ډېری هغو کورنیو چې په کلونه کلونه اولادونه تللي دي ترېنه ناخبر دي چې زوی مې چیرته اوسیږي په ایران کې اوسیږي ترکیه کې اوسیږي هغه باندې به تیږې پرتې وي هلته به مړي خپل ژوند یې له لاسه ورکړي د ډېری جسدونه دغسې په بحرونو کې غرق شول لکه دا اوس چې په اټالیا کې دغه کومه کشتۍ اوښتې ده یو اتیا اتیا افغانان پکې چې ماشومان میرمنې سپینګیري ځوانان ټول پکې غرق شول هلته د هغوی جسدونو باندې کار ده چې روان ده راوباسي د اوبو نه د بهر څخه راوباسي د هغوی جسدونو به دلته څنګه راانتقالېږي مور به څنګه دا صبر وکړي زړې چې زما زوی لاړ په هغې کښتۍ کې وو په هغې کې به نه څه شو بل ځای کې به یې چیرته مړ شو مړی ژوندي لاړ شي د دوی ټولو ورک شي په دغه لارو کې نو په دغه لارو کې قاچاقي لارو کې د مرګ سره لوبې دي خپل ژوند په زوره مرګ ته ورکول دي نو لکه ډېری مسافرونه چې دلته راځي دغه کومې خبرې کوي دا د دوی د سترګو لیدلی حال ده چې دوی په دغه لارو باندې ځي او دغه حالات دوی په خپلو سترګو باندې ویني چې افغانانو سره په دغه لارو کې څومره ظلمونه کېږي لکه څنګه چې تاسو د جلالزی ورور قصه واورېدله چې دا هم د هغو مسافرو څخه و چې تللی و تر ایرانه پورې یو کال هلته تیر کړي څه باندې نو تصمیم دا ویني وو چې یاره زه نور مخته نه شم تللی او زمونږ د خپرونې د لارې نه چې کومې ویډیوګانې ولیدلې دوی بیرته راغله هغه ویډیو تاسو هم خپرونه کې ولیدلې چې هغه یولس کسان ناست په هغه اتاق کې څو کسانو ملګري چې مابین کې دا ناست ماسک کې اچولې دوی په ایران کې وو چې هغه ویډیو موږ ته رالېږلې وو په هغه شپه دوی دا خپرونه لیدلې وه نو بیرته خپل ګران وطن افغانستان ته راغی او نن دلته راسره په خپرونه کې دمد او د دوی تر څنګ هغه نور ملګري چې دي نو انشاءالله که په خپرونه کې وخت هغوی به هم له ځانه سره راغواړو دلته به راسره دمه کېږي جلالزی صاحب ډېره زیاته مننه کوو بیا هم هغه افغان ځوانانو ته که کوم پیغام لري په آخر کې چې په دغو لارو باندې ځي د قاچاقبر په خبرو باندې د کورنۍ ورته موټر خرڅ کړي پیسې ورته را قرض کړي ځمکه ورته خرڅه کړي په دې لارې ولیږي نو داسې وخت چې د هغه مړی ژوندی مرک شي او یا هلته د غرو ملګرو منګلو ته ولویږي اضافه پیسې پسې نورې مورکي بیرته را ډیپورټ شي ګران وطن افغانستان ته راشي
مننه زیرمال صاحب زما پیغام ټول افغانانو ټول مسافر ورونو ته ټول شموله غواړم چې د سیو پیغام ټول ته وړاندې کوم چې زما د زړه له تاله نه وي. هغه افغانان چې خپل کور او خپل جایداد خرڅې د دې لپاره چې خارج ته لاړ سي او بیا دا د غلو لاس ته ځي او نورې پیسې هم مثال دپسې لیږل کېږي او دا راخلاصېږي، نو له تاسو څخه مې خواسته خپله خوږه زندګي په خطر کې واچوئ. دغه کوم کاروبار چې دلته لرئ دا په ځان مه خرابوئ. په دغه لارو کې هېڅ هم نشته، په دغه لارو کې فایده ګټه نشته ده. په سلو کې به چېرته یو نفر به لاړ وي، ولې دغه 99% ټول دا واپس کېږي، نیول کېږي، شکنجه کېږي. هغه مسافرونو ته مو دا پیغام ده چې راسئ خپل وطن ته، راځئ دغه خاوره په خپله جوړه کړو، دا موږ ته ضرورت لري. خصوصا هغه ځوانانو ته مې هم دغه پیغام ده چې فعلاً زما آواز اوري، د خپل وطن د خپل والدینو احترام وکړي، په خپل کور پاتې سي، په خپل ملک پاتې سي. هغې سره خوا کې په موجوده نظام باندې غږ کوم چې ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي، کاري فرصتونه ورته برابر کړي، تر څو په خپل کور پاتې سي، په خپله خاوره پاتې سي، کار وکړي. تاسو وګورئ په دغه کابل کې پل سوخته یو مثال به زه تاسو درکړم، ډېری ځوانان چې وو هغه په نشو باندې روږ دي وو، دا دلته په نشو نه دي روږ دي سوي، دا موږ ته د خارجیانو یو تحفه ده چې موږ ته رالیږل سوي. دغه ځوانان چې په زورونو تعداد باندې ځي، دا هلته په نشو باندې روږ دي کېږي، دالته د تریاکو استعمال، د نورو نشهیي موادو استعمال، هغې سره اشنا کېږي، بالاخره استفاده کوي، بیرته راځي ګران هیواد کې. موږ بیا د پلونو او پلچکونو لاندې ګورو. نو په شته نظام باندې دا غږ کوم، د یو افغان په صفت باندې حق لرم، سالمه نیوکه کوم چې د ځوانانو ته د کار فرصتونه برابر کړي، تر څو دغه خپله خاوره په خپله جوړه کړو. هیڅوک موږ ته نه راځي، موږ خاوره نه جوړوي، زموږ خاوره موږ به په خپله جوړو او دغه خاوره ته موږ په خپله خدمت کوو. ډېره مننه کوم، سلامت چې راغلي فرمان کې راسم برخه واخیستله. قدرمن لیدونکو له تاسو هم مننه کوم چې خپرونه تر پای شیبوم را سره ملتیا وکړله. بیا هم هغه ډېری ځوانان چې دمګړي زموږ خپرونه ګوري، له هېواد څخه بهر دي، په نورو هېوادونو کې مسافر دي، هلته له کومو سختیو سره مخ شوي اوسئ، داسې حالتونو سره کولی شئ خپلې ویډیوګانې وکړئ، موږ ته راولېږي. زموږ د واټساپ شمېره ده 0 3 9 9 1 1 2 باندې راته خپلې ویډیوګانې وکړئ، راولېږي. هغه ډېری مسافرونه چې تازه را رپورټ شوي دي، هغوی هم کولی شي په همدې شمېره را سره اړیکه ونیسي. ورځ پر بعد خپرونه کې را سره دمه شي. تر بیا هم په لوی او بخونکي مهربانه خدای سپارم، هر چېرته چې یاستئ خوشحاله او سوکاله ژوند، ښه شپه د خدای. لا لدلمو مننا.